او د تعلیم او د جدای او سبب یو نفرت جوړ شو. د کامیابی تعلیم د زما د جدای د نفرت یو سبب جوړ شو. کامیابی سٹارٹ ایک دو تین ایکشن ابھی سماج ہے جدا شاٹو زما رسوی کامیابی زما د جدا ہے نفرت یہ سبب جوڑ چھو مارا کامیابی زما د جدائی یو نفرت جوڑ شو. خاموش ایک دو تین سٹارٹ ایکشن ایکشن نن خواغت از پلار ویل شو او نن زاغت از ویل شو جڑان دست ایکشن نن خواغت از ویل شم خو غما ته پلار نشی ویل شرمی کی په مرمان دے او ما شرمی کی نو تته قلار شکنا خوای بس خونه تته قلار شا قلار دې وکړ دې ودا قلار شې دې کنه نو چې زوی پلار دې نو نو قلار شې دې چې تا ته پلان نه نو ته زوی سره وې خبر نہ رہتا چیز خدار چاہتے خدای راستی کنا دو سال ویخ کا دے میرے گوری دی دو سال ویخ تانی میرے گوری او دے دا ټول تل په پټ کې د ما اوګو دې په دې کې د کړه د دوپړې چې سړک سر د دوپې مار کیږي کنه او کله بیا غو دوپړې برابرې کې وا کړی کې بابا زما په جزئی زما په جزئی او جامو په زور ولا شرم ورله او سمه پاچا سي او پجامو پيزار بوله بیا شرم ورتلو.